دبر دیر واړه سیمه نه لس کیلومتر لرې د کاټن سیمه اوسیدون کې سلیریش کلن ځوان طایب خان چې د مزدوري په غرض د کینه لاهور خار ته سره د خپل کورودانی تلو اول ته به دومره پیسې ګټلې چې به پرې داغوی د ټوله کوړمه خپه اسانه گزاره کېدله د طایب د مور او پلار وینا تر مخه یو ورځ دیو ته داغوی د ځوان زی د مرګ ناګهانه خبر تر غوږو شو ولې چې هغه د کور نه په مسافرۍ وو او دیو ته وویلی شو چې د دیو بچی په خپل مرګ مړ شوی دی خو کله چې هغه کلي ته راوړی شو نو دا خبره په ډاګه شوه چې هغه په خپل مرګ نه چا په ډزو وژلی دی چې پکې د دیو د انګور پوره پوره لاس دي. دا لکه طایب زما زوی و او تلی لاهور کې کار کاوه او بیا یو هفته مخکې راغی دلته رسکلون کاغذونه هغې دغه کول بیا لاړه واپس چې لاړ بس بیا سویمه ورځ بعد یا بل پرون راوړ مړ ویل چې د زړه اټیک ورته شوی دی او چې بیا اوبو ته واخیست مونږ ویل ځه زړه اټیک ورته شوی مړ بی چې اوبو ته واخیست واپس یې راویستو ما بیا هم ویل چې څه چل دی نو ویل چې د هغه دا لکه شته شوی دی وینه کوي واپس یې دانې ته وړلی نور راته څه پاتې نشته نو او دغه ښځه یې ورسره وه نور څه د هغه مې پاتې راته نشته ښځه وه هغه وه. دوی وایي چې دغه خلک ډېر باثره دي ځکه خو د دوی خلاف رپورٹ نه په لاهور او نه د گندګار په مقامی تانه کې درج کړی شوی دی. یو خوا د ځوان بچی غم دی چې دیو په سرو سترګو جوړوي بل خوا د پولیسو دغه ناروا رویه دیو په خودکشۍ مجبوره کړی دی. زما میا صاحب جان نوم دی او محمد طیب چې کوم دی نو زما زوی دی دا په لاهور کې نوکری څنګه کوله مزدوري کوله په یو دیرشم تاریخ باندې چې کوم دی نو زه خبر شوم چې هغه هلک ته اټ اټیک وشو چې هلک مړ شو رای واړه چرای واړه سي نو په یوولس بجې پرون مونږ دغه ورکړه ټیم ورکړ د جنازې هغه چې کوم دی نو چې مونږ راویست تخته باندې مو اچاوه چې نو دغه نه روانه شوه چې هینه چې روانه شوه سي نو دغه را مونږ وکوته سي نو چې جامې نه ورکولې چې جامې ته مونږ ویستې پرې کړې نو دا لک په دې ځای باندې چې کوم دی نو تومانچې درې زخمونه مونږ ته دې ځای نه واخیستو تاڼې ته مې وړل چې تاڼې والا وویل سي چې مونږ راپورټ یې وانخیست بیا مونږ بیې وړل هسپتال ته هلته هم ډاکتر چې کوم دی نو مونږ ته انکار وکړ چې هم ناسې بل هو هغه انکار وکړ سي چې دا کیس چې کوم ځای کې شوی دی تاسې به دا هلته وړئ. زه غریب یم بې وس یم چې زما وس نه کېده چې ما هلته چې کوم دی نو دغه نه کوو مړی مې راوړ خپل مې چلو نیمې بجې خاخ. د طایب په کوړمه کې اووه خویندې او یو تبکلن رور په شمول مور او پلار شامل دي او د کور د ګټي وټي یو استوي سهارا خو د بدقسمتۍ له وجې ظالمانو دغه بې وسه کوړمه د سر سوري هم د هغوی څخه د ټول عمر لپاره جدا کړو نو بل خوا د قانون محافظینو د ناروا رویې نه هم انکار نشي کېدی. دغه متاثره خاندان د سپریم کورټ او پاکستان او د پولیسو د اعلی چارواکو او نورو ذمهدارانو واکمنو نه د انصاف غوښتنه کړې ده او د دې تر څنګ یې دړکه ورکړې ده. کچری دیو ته زر تر زره انصاف ورنه کړی شو نو دیو به خپلې ټولې کوړمې سره د سپریم کورټ او پاکستان مخې ته خودزوزي کوي چې ذمهواري به یې په متعلقه او واکمنو وي. میا صاحب جان چې زما سره ناست دی دا هغه بدقسمته پلار دی چې د دې زوی سره د طیب سره د ده پنځه نور زامن هم چې هغه د مختلفو حادثو ښکار شوي وو د ده دوه زامن چې هغه سین وړي وو یو زوی چې هغه ته هم د دغه شانتې د کال 2012 چې شروع کېدو په هغې کې اټیک شوی وو دا زوی چې په لاهور کې مزدورۍ غرض دپاره تللی وو او هغه ځای کې وپار شو هېڅ پته یې ونه لګېده. د ده پلار غوښتنه کوي د چیف جسټس آف پاکستان نه دغه شانتې د نورو حکومتي چارواکو نه چې د ده د زوی د مرګ پلټنې دې وکړي او د ده د رسېدې وکړي. د کیمرامین نجیب الله سره محمود ادریس خیبر نیوز بلدي.